په کندهار کې د هنج د بوټي کښت ډیر شوی. د کندهار د کرنې او مالداري اداره وایي 60 کال په کندهار کې پر 100 جریبه ځمکه هنج کرل شوی. مسولین وایي هڅه کوو چې دغه ولایت کې د هنج په ګډون د نشي توکو بدیل کښتونو ته وده ورکړو. د کندهار د سوداګرۍ خونه بیا وایي د هنج کښت له زیاتېدو وروسته به د هنج صادرات هم زیات شي. دوی وایي 60 کال د کندهار د هنج 150 لیټره شراب بهر ته لیږل شوی. په ورته وخت کې کروندګر وایي هنج کمه خواري غواړي او د اقتصاد له پلوه ګټوره ده. د کندهار عینومن کې د هنج بوټي دي. دلته پر یو نیم جریبه ځمکه د هنج بوټي شودل شوی دي. د دغه کښت کروندګر وایي کندهار کې د هنج بوټي له آب هوا سره برابر او حاصلاتو به د دوی له اقتصاد سره مرسته وکړي. محمد رضا چوتن کروندګر دی وایي هنج د نور کښتونو په پرتله کم خواري غواړي خو حاصلات یې زیات دي. ګټور دی، مصرف یې کم دی، اوبه نه غواړي، دونه مصارف نه کوي. چې اصلي مصارف خالي دغه یو خاصه ماشي چې سړی ورپاکي چې دغه مصارف دي. اوس دغه یو ځای دی مثال تقریبا په ګرد کال کې ما یو واری خواري پکښه ده، صرف د جوی مې ورسمې کړي چې د واشه ماشه مې ورولې چې نور هیڅ مصارف نه کوي. ځینې خلک جاغنو بیا بیل نظرونو بیل خبرې کوي. د کندهار د هنج له تازه کښتونو تازه راټوله شوی 150 لیټره شراب بهر ته لیږل شوی ده. د کندهار د سوداګرۍ خونې مرستیال انجینر عبدالباقي بنا وایي د هنج شراب په نړیوال بازارونو کې لوړ قیمت لري او کدود چې د کندهار له اقتصاد سره به زیاته مرسته وکړي. تازه موږ دغه هنج په کرلو او دغه په راټولولو کې یو څه زموږ بزګرانو لاسرسی پیدا کړی دی چې څو ورځې مخته په اصطلاح د دې هغه شیره چې راټوله کړې وه 150 کیلو کېده په اصطلاح یا لیټره کېدله، هغه د دې ځای د نمونې په ډول سره یوړل شوله چې انشاءالله د هغه د نتیجې وروسته به زموږ خلک دې ته واداره سي یا دې ته به تشویق سي. دا مهال په کندهار ښار او ولسوالۍ کې پر 100 جریبه ځمکه هنج کرل شوې. د کندهار د کرنیزو چارو امیر مولوي شمس الرحمن موسی وایي تازه د کندهار ښار په مرکز او ځینې هغه ولسوالیو کې چې وړاندې پکې نشي توکي کرل کېدل د هنج کښتونه کېدونکي دي. زموږ د معلوماتو له مخې په کندهار ولایت کې په حدود 100 جریبه شاوخوا کې نمایشي قطعات هنج لرو. ښاغلي موسی وایي هنج او زعفران په دغه ولایت کې د نشي توکو ځای نیونکي کښتونه دي او دغه کښت اوبه هم کمې غواړي. نوموړی وایي د دغه کښت پی جریب شره د 1 میلیون افغانیو په قیمت خرڅیږي چې پی جریب عواید لرو له 15 لکو څخه تر 20 لکو افغانیو پورې، نو چې ښه توافق یې ورکړی دی. او هنج چې یو خصوصیت دا لري چې اوبه یعنی په هغه سیمو کې چې اوبه کمې وي یا اوبه نه لري، په هغه سیمو کې چې دا اوبه لږ غواړي زیات مفید تمامیږي. هغه وخت چې کوم وخت موږ د اوبو د کمښت سره مخامخ کیږو هغه وخت کې هنج د استراحت حالت ته ځي، د اوبو ضرورت نه لري. که ووایو په ټول کال کې 3 واره یا 4 واره د اوبو یا ابیاري ته ضرورت لري. د هنج بوټي 13 کال عمر لري او په کال کې ورڅخه تر 100 ځله پورې شره ټولیږي. دغه بوټي وړاندې په طبیعي ډول غرونو کې ترلاسه کېدی خو اوس یې کروندګر په عصري ډول کښتونو ترسره کوي. هنج د کندهار ترڅنګ په زابل، هلمند او ارزګان ولایتونو کې هم د ودې په حال کې ده.